ورستي مورچل سپارلسمه برخه. د ورستي مورچل داستان درنو قدرمنو اوریدونکو، په دې هیله چې ټول به جوړ او روغ یاست. الله رب العزت مو خوشحال لره. د احسان احسان مې یو ځل بیا د ورستي مورچل د داستان د خپرونې کوربتوب کوم، په دې هیله چې دا خپرونه تر پایه راسره واورئ. درنو او قدرمنو اوریدونکو، په تېره برخه کې مو اورېدل د خلیفه په امر د ښار ناظم جګ، دا چې د ښار ناظم جګ شو څه وویل، دا به په نن خپرونې کې به اورو. د ښار ناظم د تازه حالاتو په اړه یې خپل راپور وړاندې کړ. زیاتو امیرانو په نوبت د هغه په اړه خپل نظرونه واورو. دوی ټول په دې ټکي متفق وو د طاهر بن نسیم په زندان کېدو خلک زیات پیرېدلي دي. د ښار د لوی قاضي کور یې یوازې په دې سبب سوځول شوی دی چې ولې د هغه پر خلاف د بغاوت فتوا ورکړې وه، او کوم علماو چې د هغه د بېدینه کېدو اعلان کړی و، احساساتي خلک یې پر کورونو هره ورځ کاڼي وروي. د ښار په جوماتونو بېلارو ځوانانو قبضه کړې ده او د پاچاهۍ هر امیر او مصبدار ته د ممبر پر سر کنځلې کوي. د ښار کوټوال ویل د عبدالعزیز او عبدالملک د هڅو په نتیجه کې د پوځ یو شمېر افسران پټ د همدغو باغیانو ملاتړ کوي. خلیفه د دې ټولو خبرو له اورېدو وروسته په نکرارۍ یو په بل اړخ واوښت. وویل د باغیانو د مصرفیتونو په اړه مو ډېر څه اورېدلي دي. زه دا پوښتنه کوم چې تاسو تر اوسه پورې څه کړي دي، څومره کسان نیول شوي دي؟ کوټوال او د ښار ناظم پر دې پوښتنو صدراعظم ته وکتل. صدراعظم جګ وویل د امیر المؤمنین په اجازه دې پوښتنې ته زه ځواب وایم. خلیفه په اثبات سر وخوځوه او صدراعظم وویل خلک زیات پر دې پارېدلي دي چې موږ طاهر د محکمې د پرېکړې نه پرته بندي کړی دي. هغوی په خپلو ویناګانو کې پر حکومت سخت تورونه لګولي دي. که هغه محکمې ته راوستل شي نو زما باور دی چې د کوم تور ثبوت به رانه وړی شي، او د ولس ذهنیت چې نن زموږ پر خلاف دی سبا به تر دې ډېر زیات د هغه پر خلاف وي. موږ که نن بې دریغه نیول پیل کړو نو د بغداد زندانونه به ډک شي، خو د باغیانو شمېر به لږ نه شي. پر دې سربیره د ترکستان په فتح شوو سیمو کې د مغولو ظلمونه له چا نه پټ نه دي. کله چې د اسلامي هېوادونو اوسېدونکو ته معلومه شي چې د بغداد خلک حکومت له مغولو سره په سازش تورن کړي دي او حکومت د برلا محکمې پر ځای پر خلکو فشار راوړي او غږ یې خپ کول غواړي، نو هغوی به پر دې حق په جانب وي چې دا سوچ وکړي چې موږ حکومت رښتیا هم مجرم دی. طاهر په منبر درېدلی او دا اعلان یې کړی و چې له ده سره کوم نوکران له دې ځایه تللي وو د هغوی په خریلو سرونو د پخواني بهرني چارو وزیر او د حضرت امیر المؤمنین په لاسلیکونو داسې لیک و چې مغولو ته پر خراسان باندې د یرغل هڅونه شوې وه. خو موږ په اسانه دا ثابتولی شو چې دا هسې یوه افسانه ده. وحید الدین له خپل لومړنۍ دسیسې له رسوا کېدو سره غلی شوی و او تر اوسه پورې درک رښتې، او طاهر د وحید الدین د غلی کېدو او ورکېدو نه یوه نیمه میاشت وروسته قراقرم ته تللی، ځکه هغه دا نشي ثابتولی چې د ده ملګرو د وحید الدین څخه څه لیکنه او یا هدایت وړی دی. له دې پرته هغه 3 کسان وژل شوي دي او سرونه خراسانشاه ته وړاندې شوي دي، خو ځکه هغه لیک هم نشي وړاندې کولی. زما باور دی چې هغه د قاضي مخې ته راوستل شي نو د بغداد تر ټولو ناپوهه سړی به یې هم دروغجن وګوري. د ده پر خلاف که بېله محکمې هغه بندي وساتل شي او یا کومه بله سزا ورکړی شي، د بغداد د خلکو ناکراري به ورسره زیاته شي. د سلطنت زیاترو امیرانو د صدراعظم له وړاندیز سره اتفاق او ملاتړ وشو. خلیفه محلب بن داود ته وکتل او هغه جګ شو. په فصیحه ژبه یې وینا پیل کړه. موږ د طاهر په باب دا اشتباه کوو چې هغه د عادي عقل خاوند دی. زما په ګمان هغه د بغداد د فضا د تیارو کولو لپاره د خراسان د حکومت په لارښوونو عمل کوي. د هغه د دولت او شتمنۍ کیسې پخوا هم مشهورې وې، اوس به یې د دې پروګرام لپاره نور هم ډېر څه راوړي وي. هغه نوکران چې له ده سره تللي وو ډېر معمولي خلک وو. امکان لري چې د دولت په تمه د هغه د لاس اله کېدو ته چمتو شوي وي. دا هم امکان لري چې هغه ژوندي وي او طاهر دوی د بغداد په کوم ګوټ کې غلي کړي وي او د دوی د مرګ خبرې د دې لپاره خپور کړي وي چې موږ یې لټون ونه کړو. تاسو یوازې په دې اعتبار هغه محکمې ته راوستل غواړي چې د ده په ملاتړ د شهیدي ورکولو څوک نشته، خو که ناڅاپه هغه 3 کسان له کوم ګوټ نه راووځي او عدالت ته راشي نو خلکو ته تاسو بیا دا نشي ویلی چې هغوی دروغجن دي. پر دې علاوه دا هم امکان لري چې وحید الدین یوازې د دې سازش د پټولو لپاره غلی شوي، هماغه د هغو 3 کسانو په سرونو څه لیکلي وي او هماغه د خلیفه جعلي لاسلیک کړی وي. چا به د پخواني د بهرني چارو وزیر د لاس لیکلو پېژندل ګرانه وي. طاهر په یوه وینا کې ویلي وه چې په قراقرم کې د هغه نوکرانو سرونه خریلي وو او لیکونه یې لوستي وو، ځکه خو داسې ښکاري چې هغوی یې له طاهر سره له بغداد نه لېږولو نه سمه د مخه چمتو کړي وي. وحید الدین یو عام سړی نه و، هغه د حکومت یو مهم غړی و. که په محکمه کې د هغه ګناه ثابته شي نو ولس به په موږ ټول ذموار وګڼي، ځکه خو محکمې ته د هغه راوستل له خطره خالي نه ګڼم. که موږ له عقل نه کار واخلو دا ټولې ستونزې حل کېدای شي. حضرت امیر المؤمنین او د درناوي وړ صدراعظم ما ته اجازه راکړئ زه دوی ته یوازې یو ځانګړی وړاندیز لرم. خلیفه مازدیګر مهال صدراعظم او محلب ته د حاضرېدو وویل او نور یې مجلس ړنګ کړ. مازدیګر مهال چې کله صدراعظم د خلیفه د ماڼۍ دروازې ته ورسېد نو د ښار ناظم او محلب ترې راووتل. د صدراعظم د پوښتنې په ځواب کې محلب وویل زه خلیفه له وخته وړاندې ور وبللم او ما خپل وړاندیز هغه ته وکړ. خلیفه زما سره پرې متفق دی، اوس زه ستا حضور ته روان وم. ما خلیفه ته دا مشوره ورکړه چې طاهر ته له بند د تښتېدو موقع ورکړي. د مغولو لښکر پرې مروي حمله کړې ده. هغه او د هغه سرښندۍ ملګري به ټول د جګړې میدان ته ور وتښتي چې وروسته به بیا خلک پخپله په ارام شي. د دې له نیولو نه وروسته
حکومتي جاسانو ویل چې که دی 2 ورځې نور نه وای نیول شوی نو بغداد به یې پرېښی وای. اوس موږ هغه ته د خوشي کېدو موقع ورکوو. په ښار کې به دا اعلان وکړو چې هغه څوک چې نوموړی بیرته ونیسي ډېر لوی انعام به ورکړل شي. او هغه ته له تللو نه 2 ورځې وروسته به موږ دا مشهور کړو چې طاهر د خراسان شاه په اشاره په بغداد کې د لویې فتنې پیدا کولو لپاره راغلی و. صدر اعظم ویل تا چې موږ ته دا لاره راښودله د هېواد لوی خدمت دې وکړ. زه هم دا اوس د جیل ساتونکي ته امر کوم چې هغه د تښتېدلو بندوبست وکړي. محلب ویل دا کار ما ته وسپاره. زه سبا ته پخپله د ښار له ناظم سره د زندان مسؤل ته ورځم او پر دې به یې پوه کړم چې څه وکړي. صدر اعظم ویل تا زه د یوې لوی ذهني کشمکش نه خلاص کړم. زه ستا مننه کوم. محلب ځواب ورکړ دا زما فرض و. ډېر خلک احساساتي شوي دي. زما په ګمان باید هغه زر له جیله ووځي. ته ډاډه اوسئ هغه به تر سبا پورې آزاد شي. د خپرونې درنو او قدرمنو صفیه د سیند په غاړه د 2م پوړ پر چت ولاړ و. ماښام شوی و. په لویدیځ افق کې ورېځې لمر په خپله غېږ کې نیولې وې. تکې سرې ځلې دي. مارغانو چې د اسمان مشال پټېدونکي لیده خپلو ځایونو ته یې پناه وړله. د پرزا د تیارو کېدو سره د سپوږمۍ ژړ څېره روښانه کېدله. ستورو د اسمان په پیچکو راکتل او غمجنو کایناتو مسکا فضا ورو ورو سړېده. ټوله ورځ سرګردانه او ستومانه کب نیونکو په خپله څنډه خپلې کښتۍ ودرولې. د اوبو په مخ به کله کله کوم ناقراره کب ټوپ وهنه او بیرته په اوبو کې ډوب شول. صفیې د کوزېدو اراده کوله چې د چا د پښو غږ یې واوري. ته مخ ور واړه ویل او بیرته په خپله بې پروایي مخ واړه. هغه قسم و. هغې وویل صفیې یخني ده زه لاندې. صفیې هېڅ ځواب ورنه کړ او وړاندې شوه. د سیند په ننداره شوه. صفیې د خدای لپاره چې څومره دې زړه غواړي ما ورټه خو ستا دا چوپتیا راته له زغم نه اوچته ده. که ماته معلومه شي چې د دې سمندر د لوري بدلولو ستا مسکا راګرځولی شي نو په خدای سوګند چې ورته چمتو یم. هغې چغې کړې ته دروغجن یې مکار یې د خدای لپاره ورک شه ما مه پرېشانه کوم. بس زه د همدې اورېدلو لپاره راغلی وم. هغه د خپل خجالت د پټولو لپاره مسکا هڅه وکړه. صفیې لهجه نوره هم ترخه شوه. وویل ته ظالم یې کینهکش یې د ولس غدار یې ورځه که نه نو له دې بام په ځان وغورځوم. قسم ور وړاندې شو. د هغې مټې ونیو. وویل صفیې رښتیا ستا له مانه دومره کرکه ده زه تا د کرکې وړ هم نه بولم. او بیا د خپل مټ د خلاصولو هڅه وکړه. قسم په غوسه خپل غاښ چیچل. وویل دا هر څه د هغه سړی طاهر له لاسه دی. ما ته تل د کرکې وړ بللی. درواغ وایه. تا چې نن پلارجان مور او سکینې ته وویل ټول مې واورېدل. زما نه دي د کرکې سبب دا دی چې ته له هغه جاهل سره مین لرې خو ته به دې په خپله پرېکړه بدلوې. ته به پر دې مجبورېږې چې زما په پښو کې سر کښېږدې. صفیې قسم ته په سپک نظر وکتل. ویل زه به مرګ غوره وبولم او زه به پر دې ویلو نه شرمېږم چې زه له هغه سره مینه لرم. ما چې کاکا نابې او سکینې ته څه ویلي دي ټولې دنیا ته یې ویلی شم. ته هغه تر ټولو درنه د مرګ سزا ورکولی شي خو ما ته به د دې ماڼۍ نه د هغه د قبر خاوره ګرانه وي. ته له ما نه هر څه اخیستی شي خو د هغه مینه نه شي رانه اخیستی. تا ته به د هغه د قبر خاوره ګرانه وي خو زه باور درته وایم چې د هغه په قبر هم په نصیب کې نه وي. زه د دې پروا نه لرم چې په هغه هر ځای ولیدای شم. د سیند په هغو څپو کې د سپوږمۍ په رڼا کې د ستورو په ځلا کې هغه په هر وخت له ما سره وي. زه په ګلانو کې د هغه مسکا وینم. د شمال په غږ کې یې غږ اورم. ته هغه له مانه اخیستی شي خو بېلولی یې نه شي. نو د دې مطلب دا دی چې ستا د مینې په اړه د ده پروا نشته چې هغه ژوندی وي که مړ. ستا د هغه د ژوند لوړو ارمانونو سره هېڅ نشته. ته د هغه اوچتو ارمانونو نه څه خبر یې. په یوه خیرن او ویالې کې رالوی شوي چینجی د اسمان له لوړو سره د خبرې کوونکي عقاب په خیالونو کې کله پوهېدی شي. نو ته دا خوښوې چې ستا د شاهین وزرونه یوازې ستا په خاطر غوڅ کړی شي. که ته دا غواړې چې هغه د خپل لوړ ارمان لپاره ژوندی پاتې شي نو ته د هغه د مرګ له خولې ژغورلی شي خو ته به یوه وړوکې قرباني ورکوې. زه د دې لپاره ډېر لوی قرباني ورکول ته چمتو یم خو ښه فکر وکړه. ستا د ده له ذات سره مینه ده. د هغه د ارمان لپاره به تا ته قرباني اسانه وي. ته به د خپلې مینې قرباني ورکوې. ووایه د دې لپاره تیار یې؟ ووایه ولې چوپه یې؟ زه نن ستا د ازمایښت لپاره راغلی یم. غوږونه دې ښه خلاص کړه. واوره د هغه د وژلو پرېکړه شوې ده خو ستا یوه وعده د هغه ژوند ژغورلی شي. زه هغه له زندانه د تښتېدو موقع برابرولی شم. دی ترکستان او یا بل هېواد ته تللی شي او خپل لوړو ارمانونو لپاره ژوندی پاتې کېدی شي. صفیه لږ نرمه شوه. ویې پوښتل د دې په بدل کې د ما نه څه وعده غواړې؟ ته به له ما سره د واده وعده کوې. دواړو له لږ ځنډ یو بل ته کتل. صفیې په غوږونو کې د طاهر دا خبرې کړنګېدې. ته به یو شانداره ماڼۍ کې اوسې هم خپله ساه بنده ګڼې خو په ترکستان کې ستا په زرګونه داسې خویندې دي چې تر اسمان لاندې د سر پټولو ځای نه لري. اوس تر تا زیاتې هغوی زما د پاملرنې حقدارې دي. د مسلمانانو هغه بدنصیبه لوران په عراق مصر او عربو نورو په امن ښارونو کې اوسېدونکو خویندو ته په چغو چغو وایي چې که ستاسو ورونه میړونه او دوستان موږ مرسته را رسېدای شي نو د خدای لپاره لاره مه بندوئ. د هغه سیند د وړې په څېرې د څنډې څو بوټ په لاس ورغلي وي. صفیې یوه ژوره ساه واخیسته. وویل زه واده کوم خو زما ستا په خبرو باور نشته. له زندانه راخلاصول ستا د وس خبره نه ده. قسم امیدوار شو. وویل ته ډاډه اوسه هغه به ډېر ژر خلاص شي. صفیه ستر تر پای عذر او هیله منه شوه.
ویې ویل قسمه زما سره چل مه کوه، اسلامي نړۍ هغه ته اړتیا لري، که ته ما نشې بخښلی نو په خپلو لاسو مې زندګي کړم. په دنیا کې زما وجود او نه وجود برابر دی، خو د هغه مرګ شایي سلګونو انسانانو مرګ وي. قاسم ځواب ورکړ ته به ډېر زر واورې چې هغه خراسان ته ورسېد. راځه چې کښته شو. صفیه له هغه سره روانه شوه. دا چې کوټې ته ورسېده سکینې ورته وویل چېرته ورکوې؟ ډوډۍ سړه شوه. دا د ځواب ورکولو نه پرته پر بستره وځغېده او په بالښت یې مخ پټ کړ. په سلګۍ شو. سکینه راجګه شوه او ورته وویل صفیې په تا څه وشول؟ ووایه د خدای لپاره ووایه. خو صفیې د هغه لاس وڅنډه. ویې ویل سکینې ولاړه شه، ما یوازې خبرونه درنو قدرمن اوریدم. ماښامهال د بندیخانې په انګړ کې دننه د بندیخانې د ساتونکو د کور په یوه کوټه کې محلب د ښار ناظم او د زندان مسؤل ناست. د ښار ناظم له محلب نه وپوښتل که نن هم هغه ډوډۍ ونه خوري نو سبا ته به یې خامخا وخوري. د زندان مسؤل وویل زما په نظر خو وحیدالدین هم لږ خطرناک دی. زه ویرېږم چې کله هغه زموږ په ورمېږو توره ثابت نشي، ځکه خو زه غواړم چې هغه هم د زندان له ژونده خلاص کړی شي. محلب وویل دا هغه په باب وروسته ګورو. یو سپاهي دننه وننوت او محلب ته وویل چې قاسم له تا سره لیدل غواړي. محلب حیران شو. وویل قاسم رایې ور. قاسم چې راغی په شکیل لهجه وویل چې له ځنډه یې لټوي. محلب ترې وپوښتل تا ته چا وویل چې زه دلته راغلی؟ ما ته ستا له کوره معلومه شوه چې د ناظم سره راغلی. د ناظم له کوره د دې ځای درک را معلوم شو. زه یوازې له تا سره دوه خبرې لرم. محلب ناظم او د زندان مسؤل ته اشاره وکړه. هغوی دواړه جګ شول او بلې کوټې ته لاړل. قاسم په یوه کرسۍ کښېناست. محلب ترې وپوښتل ته اندېښمن معلومېږې؟ ووایه خیرت خو به وي. زه له تا نه پوښتنه کوم. وپوښته د پلارجان له خولې راته معلومه شوه چې ته طاهر ته د تښتېدلو مکې ورکوې. دا صحیح ده، خو دا خبره چاته مه کوه. زه د یوه دوست په حیث پوښتم چې آیا ته رښتیا داسې کوې؟ دا بالکل صحیح ده، که ستا دا خبره خوښه نه وي نو پرېکړه بدلېدای شي. قاسم ځواب ورکړ نه بالکل زه غواړم چې دا پرېکړه بدله نه کړی شي. محلب ومسکل. وویل ولې ته په خپل ضمیر څه بار احساسوې؟ قاسم وخندل. وویل زما سره د بوج احساسولو ضمیر نشته. زه د داسې ضمیر له ساتنې نشم تېرېدی. خو ما ته ووایه ته داسې خطرناک سړی ولې ازادول غواړې؟ که هغه خلاص شي هم زما او ستا دښمن به وي. نو د دې مطلب دا دی چې ته هغه ته ویرېږه مه. که ستا خوښه وي چې هغه د ژوندی وتښتي نو زه د خپلې خوښې پر خلاف هغه ته د تېښتې موقع برابروم. قاسم وویل زه تا ته یو بل زحمت درکوم. که زه د خپل دوست لپاره څه وکولی شم نو پرې ارام به شم. زما کومه خبره له تا نه پټه نه ده. ته پوهېږې چې زما له صفیې سره واده کېدونکی دی. طاهر موږ د هغې په مخ کې ونیو. د هغې له طاهر سره یوازې پر دې مینه ده چې هغه د اسلام یو لوی خدمتکار دی. اوس هغه پر ما بدګمانه ده. که ته زما مرسته وکړې نو دې ته دا باور ورکولی شو چې د طاهر په خلاصېدو کې زما ډېر لاس و. ته زما د دوستۍ په سبب خلیفه ته دا وړاندیز کړی و، ښایي د هغې زما پر خبره باور راشي. محلب وویل همدومره خبره؟ ما دا ګڼله چې ته به ما ته د یو لوی کار کولو ووایې. سبا سهار به دا زما لومړی کار وي، خو دا به غوره وي چې له دې سره د مخامخ خبرو پر ځای زه له تا سره داسې ځای خبرې وکړم چې دا واورېدی شي. قاسم ځواب ورکړ د دې بندوبست به وکړی شي. هغې ته یوازې دا باید معلومه شي چې زه له تا سره خبرې کوم. دا به یې خامخا د اورېدو لپاره راشي. محلب وخندل. وویل په راتلونکي سیاسي ژوند کې به تا ته داسې هوښیاره مېرمن ډېره ښه مرستندویه وي. زه ستا پر سر د پوست د سر مشر پټکی وینم. مننه. او ستا په اړه زما زړه شاهدي وایي چې زما د پلار نه وروسته به د زما صدارت منصب ستا په لاس. خو زما ستا په اړه اندېښنه ده چې په یو مهال به د دوو منصبونو چلولو هڅه وکړې. او تا په باب زما اندېښنه ده چې د خلیفه نه به د تاج اخیستلو هڅه هم دریغ ونه کړې. محلب وخندل او بیا جدي وویل خو ته پوهېږې چې زه خلیفه ته وفادار یم. قاسم جګ شو. وویل ما ټوکې کولې. ښه ده نو زه ولاړم. تاسو سهار ته د راتلو وعده په یاد ولرئ. زه به د تقدیر لاس. خبرونه درنو قدرمن اوریدم. طاهر د ماښام لمانځه نه وروسته لاس پورته کړ او دعا یې کوله چې پرېدار راغی د ډوډۍ لوښی یې کېښود او بېرته لاړ. د تېرو 2 ورځو را په دې خوا د هغه صحت ښه نه و، ځکه خو یې د دعا نه وروسته هم ډوډۍ ته پام ونه کړ. له ځان په کوټه کې له قدم وهلو وروسته دیوال ته تکیه وکړ او کښېناست. بیا څه فکر وکړ، جګ شو او د کوټې بلې خوا ته پر وحیدالدین ورغږ کړ. نن ته نه راځې؟ هغه ځواب ورکړ اوس ارځم. طاهر له ځان د هغه په انتظار قدم وهه او بیا د مخزن په لمانځه ودرېد. وحیدالدین د ده کوټې ته ورغی، پوښتنه یې وکړه اوس څنګه یې؟ طاهر ځواب یې چې وانه ورېد ورنږدې سو. وویل ته لمونځ ادا کوې؟ هغه له ځنډ وروسته ناست و. بیا ناڅاپه وویل ستا په کوټه کې د پنیر بوی دی. طاهر د سنتو ادا کولو نه وروسته هغه ته وکتل. وحیدالدین بیا په زور پزه کش کړه. وویل زه حیران یم چې نن د پنیر بوی راباندې لګېږي. طاهر ځواب ورکړ زما د بویولو هېڅ نن کار نه کوي، د دروازې سره زما خوراک دی، که پنیر پکې وي خوړلی شي. وحیدالدین بیا په زور د پوزې کشولو سره وویل غوښه هم شته، زه چې له کومې ورځې راهیسې دلته راغلی یم ظالمان یوازې په دواړو اخترونو کې غوښه رالېږلې وه. د پنیر خو مې تر اوسه کله تصور هم نه دی کړی. زما پر خبره باور وکړه په پیرودارانو کې خامخا ستا کوم خواخوږی شته. زه د غوښې او پنیر هیله نه لرم، خو په داسې وختونو کې دوستان یادول ضروري دي. اوف ته لا لمونځ کوې؟ طاهر سلام وګرځاوه او وویل ته هغه خواړه ولې نه خورې؟ که پنیر پکې وي ټول یې ستا، که غوښه وي نیمه یې ته وخوره، او که سړه ډوډۍ وي نو ټوله به ته خورې. په خدای جل جلاله سوګند ما ته یې د بویولو هېڅ دوکه نه راکوي. دا یې وویل او لوښی یې راواخیست او طاهر ته نږدې کښېناست. خدای جل جلاله دې ستا خواخوږ د خیر ورکړي. غوښه هم شته او پنیر هم،
او ډوډۍ هم غوړه ده. طاهر وویل زما انتظار مه کړو، زه چې لمونځ بشپړ کړم بیا به در سره شریک شم. صحیح دی، په ډاډه زړه دې لمونځ کوه، ډوډۍ زموږ له ضرورت نه زیاته ده. زه یې له پنیر نه پیلوم خو ستا برخه به پرېږدم. هغه ګوله وژوله او له ځانه سره ویل دا به د کوم سخي سړي کار وي. په خدای جل جلاله سوکان که زه له بنده خلاص شوم او صدر اعظم شوم د بغداد ټول سخیان به د بندخانې ساتونکي کړم او دا به امر ورته کوم چې بې ګناه بندیانو ته 2 وخته غوښې او پنیر ورکوي، نه بلکې شیدې، شات او میوه هم. زه به د سرکاري باغونو ټولې میوې د بندیانو لپاره وقف کړم. طاهر لمونځ پای ته ورسوه او د دعا لپاره یې لاس اوچت کړ چې د وحیدالدین د ځامو غږ ډېر پرې بد ولګېده. ناڅاپه دا غږ بیا چوپ شو او څو شېبې وروسته هغه په زحمت وویل طاهر ډوډۍ ته لاس ورنه وړې، زهر پکې دی، زهر. طاهر ورخطا شو، ورته ویې کتل، هغه پر ځمکه ولوېد او په ترپکو یې پیل وکړ. وویل دوسته خدای په امان. وحیدالدین احساس کړ چې څوک یې په مضبوطو لاسونو مرۍ ورخپه کوي. څو زره له اړخ په اړخ اوښتو وروسته د هغه لاسونه پر غولي تکیه کړل او سر یې اوچت کړ او بیا یې په زور په ځمکه وواهه. طاهر د هغه مټې ونیو او سر یې په خپله غېږ کې ونیو. ناڅاپه یې د وجود ټول رګونه ساړه شول او هغه د څو سلګیو نه وروسته ساه ورکړه. طاهر هغه سړي ته ورته و چې ناڅاپه د فلج حمله پرې ورشي. هغه په خپل ژوند کې دومره نه و وېرېدلی. څو شېبې د وحیدالدین سر په غېږ کې و او بې حرکته ناست و. ورو ورو یې د زړه ټکانونه بېرته پر ځای شول. له ویرې درېدلې سترګې یوه خوځېدې، یو او بل خوا یې وکتل. په لاسونو یې حرکت پیدا شو. وحیدالدین یې وخوځاوه او غږ یې پرې وکړ. بیا په زړه کې وویل ته مړ شوی یې، دا ډوډۍ ستا لپاره راغلې وه او اوس. یو خیال د برېښنا په څېر په ذهن کې وګرځېد او له دې سره یې ساه ګړندۍ شو. زړه یې په درزا شو، په غوږونو کې کړنګهار شو. لاس او پښې ورپسې مړه شول. له دروازې نه بهر یې په زینو کې د خلکو د پښو غږ واورېد او د سترګو په رپ کې د ټول حواس بېرته راپرځای شول. د وحیدالدین مړی په اوږه کړ، په هماغه سوري یې وردننه کړ او د پاسه یې تختې پر کېښودې. د پښو غږونه نور هم رانږدې شول. هغه زر د خوراک د لوښي تر څنګ پړی مخ پرېوت. خلک د دروازې سره ودرېدل او لږ ځنډ یې خبرې سره کولې. بیا چا په زور دروازه وټکوله او بیا په قلف کې کلي وڅرخېده او د دروازې زنځیر د خلاصېدو غږ اوچت شو. د دروازې د خلاصېدو او د غږ له اورېدو سره طاهر سترګې پټې کړې او ساه یې ونیوله. محلب د زندان څارونکي او د ښار ناظم د 500 تنو سپاهیانو سره دننه ورغلل. د یو سپاهي په لاس کې مشال. طاهر پر بدن د یوې لغتې ګزار نه وروسته محلب وویل ودې لیدل؟ تا ویل چې لږ نور انتظار هم وکړي. د دې زهرو یو څاڅکي د یوه پیل د وژلو لپاره بس دی. لږ مشال را ټیټ کړه، زه وګورم چې ده څه خوړلي. سپاهي مشال ټیټ کړ. محلب وویل وګورئ، ما درته ویلي وه دغه وحشي به لومړی پنیر خوري، له نیمایي نه یې زیات خوړلی دی. داسې معلومېږي چې له ژولو پرته یې تېر کړی دی. د دې یوه نمره هم بس وه. دا نور پنیر در سره واخله، سبا ته به د وحیدالدین مېلمستیا وي. راځئ چې زما دلته نفس ایسارېږي. نور کار سمبالول د سپاهیانو کار دی. ګورئ له مړي سره ډبرې خامخا وتړئ خو دومره درنې نه وي چې ځای پر ځای ډوب شي او سبا ته کبنیونکي راوباسي. داسې ډبرې ورسره وتړئ چې مړی یوازې د اوبو پر سر معلوم نه شي خو اوبه یې ورسره یوسي. د زندان مسؤل ته غم مه کوه، دوی د دې په څېر په لسګونه مړي خوندي کړي دي. دا زما خاص کسان دي. محلب څو د سرو زرو سکې راویستلې او پر سپاهیانو یې وویشلې او وویل دا ستاسو بخشش دی. محلب د ښار ناظم او د زندان څارونکي ولاړل. سپاهیانو طاهر راکش کړ، بهر ته یې راویست او پر اوږه یې واړو روان شول. د سیند غاړې ته چې ورسېدل د یې کښتۍ ته وغورځاوه. د طاهر ملا کلکه ولګېده، خوله خولې غږ ونه وخوت. 3 تنه سپاهیان بېرته روان شول او 2 تنو یې کښتۍ اوبو ته ورټېل وهله او پکې سپاره شول. یو سپاهي وویل ته د ده پر ملا ډبره وتړه، زه به پارو وهم. دوهم یې ځواب ورکړ ته ټول بد کارونه په ما کوې، اوس له ده سره نور څه بد کېدی شي. نن ته دا کار وکړه، سبا ته به زه وکړم. سبا ته به هم موږ 2 اشرفۍ اخلو. خدای جل جلاله دې وکړي چې د بهرنیو چارو وزیر پر څو نورو کسانو هم خپل زهر وازموي. خو اشنا په دې کار کې چې وزیر د ښار ناظم او د زندان څارونکي څومره شی ترلاسه کوي د هغه زرمه برخه هم موږ ته نه راکوي. پر کښتۍ ټول ضروري شیان موجود وو. یو سپاهي د طاهر تر ملا رسۍ راوتاو کړه او یوه ډبره یې پرې وتړل. یو ګرداب ته چې ورسېدل دواړو طاهر له لاسو او پښو ونیوه او ورو یې په اوبو کې وغورځاوه. طاهر تر لږ ځنډه ساه نیولې وه او د اوبو څپو ورسره یوړ. بالاخره د اوبو سر ته راپورته کېدو هڅه وکړه. ډبره یې پر ملا په خوا هم مضبوطه تړلې وه چې د لمدېدو سره د رسۍ غوټې نورې هم کلکې شوې. بیا هم هغه احساس کړه چې د ډبرې وزن ورسره اخیستی شي او لامبو وهلی شي. تر څو کښتۍ ښه لرې نه وه تللې تر هغو یې یوازې د ساه ایستلو لپاره سر له اوبو راویستی و. هغه څو ځلې د ملا د بار له د ځان خلاصولو هڅه وکړه خو د بري پر ځای یې څو غوټې وخوړې. له جامو سره یو ځای په اوبو کې لامبو ته ورته ګرانه وه او دا احساس کړ چې له دې سره تر څنډې به لامبو ځان رسول اسانه نه. د ده مخه د سیند بله غاړه وه خو د اوبو د توندۍ له امله چې یو ګز څنډې ته نږدې کېده نو څو ګزه به کښته اوبو ورسره یوړ. ساه یې وسوځېده او غړي یې ورو ورو شلېدل خو د تقدیر پر مرسته د نه لړزېدونکي باور د حوصلې ماتولو ته نه پرېښود.
خبرونه درنو قدرمن اورید د شپې مهال د ویده کېدو نه د مخه سکینه لږ ځان له صفیې سره کښېناستله له یوې او بلې خوا یې خبرې کولې صفیې په بې پروایي کله جواب ورکړ او بیا به چوپه شوه صفیې سکینې ته ورلاړه شه او بیا پر بستره وزېږېده سکینه جګه شوه او ورو ورو بلې کوټې ته روانه شوه پرده یې جګه کړه او بیا یې فکر وکړ او صفیې ته یې راوکتل وویل صفیې زه غواړم څه شي در وښیم څه شي اوس یې راوړم سکینې له خپلې کوټې نه د نقرې وړوکي ډوبلی راوړ او چوکۍ یې راکش کړ د صفیې د بسترې څنګ ته کښېناسته سکینې په معصومیت وویل په دې کې څه شي دي ما ته څه معلوم دي ته خو یو ځل وګوره سکینې ډوبلی خلاص کړ او صفیې ته یې وړاندې کړ صفیې به په پروایي سر راپورته کړ او یو نظر پر واچو او بېرته یې سر پر بالښت کښېښود سکینې له ډبلې نه ځلېدونکي امیر راویست هغه ته یې وروښوده او وویل واخله دا مې نن درته اغوښتی دي غوښتل مې دا د واده په ورځ په تحفه کې درکړم خو زه تر هغې انتظار نشم کولی ته یې له ځان سره وساته زرګر ویل چې تر دې لوی غمۍ په ټول بغداد کې نشته ما له هغه له د یوه غمي ګوته هم غوښته ده هغه ویل چې په بغداد کې به داسې غمۍ له چا سره نه وي واخله صفیې دا امیل راته واغونده او ویې ګوره صفیې بې حیثه او چوپه خوله امیل ته کتل سکینې هغه تر مټ ونیوه او راپورته کړه او د هغې د ټینګار سره سره یې امیل په غاړه کې ور واچوه صفیې د امیل د لرې کولو هڅه کوله او سکینې هغه منع کوله په دې کشمکش کې پر هار د دواړو لاسونه کلک شول سکینې وویل د خدای لپاره د امیل مه لرې کوه دا بد شګون دی نه زما ستا له امیل او ستا له غمۍ نه کرکه ده زما له دې ماڼۍ نه کرکه ده زما له خپل ژوند نه کرکه ده سکینې ما مه ځوروه په دې جنجال کې امیل وشلېده غمې څه پر بستره او څه پر غولي تېز شول د سکینې په سترګو کې اوښکې ډنډ شوې وویل ته ډېره ظالمه یې صفیه لږ نرمه شوه وویل سکینې ما وبخښه زه به سهار دغه غمې په خپله وپېیم او په غاړه کې به یې واچوم خو یوازې ستا لپاره د بل چا لپاره نه مګر تا له قاسم سره د واده نه ده کړې تا د ډوډۍ خوړلو په وخت کې مورجانې ته خپله رضا څرګنده نه کړه زه پوهېږم ته یوازې ما ژړوې سکینې زما مطلب دا و چې که ژوندی پاتې شوم له قاسم سره به واده کوم لیونۍ خلک به مرګ کله واده کوي خو سکینې که د واده نه وړاندې زه مړه شوم نو ټا خبره مه کوه ته به تر 80 کلنۍ ژوندی یې سکینې غمي راټول کړل په ډبلي کې یې واچول وویل زه به یې سهار په خپله وپېیم او بیا به ستا په غاړه کې واچوم د قاسم پلار او مورجانې په مخ کې نه بلکې د ټولو سهیلیو په مخ کې سکینه خپلې کوټې ته ولاړه او ویده شوه صفیه تر څه ځنډه بېرته پرته وه چت ته یې کتل بیا یې کتاب راواخیست د لوستلو هڅه یې وکړه خو د څو پاڼو له اړولو وروسته یې کتاب بېرته کښېښود شمعه یې مړه کړه او د ویده کېدو هڅه یې وکړه خو خوب ور نه رغی څو ځلې یې په یوه او بل لټ واوښته وروسته جګه شوه او په کوټه کې قدم وهه په قدم وهلو کې بیا پر کرسۍ کښېناسته او بیا دروازه خلاصه کړه ورو ورو بهر ته ولاړه د برنډې نه تېره شوه او د ماڼۍ بلې څنډې د سیند غاړې ته ورسېده په لاره یې پام شو چې پښې لوڅې ده خو بیا یې پروا ونه کړه لږ ځنډ د کونج کوټې په مخ کې په جګه چوپتره ودرېده او د سپوږمۍ په رڼا کې د سیند ننداره وه بیا ورو ورو پر زینو پښې کښېښودې لاندې کښته شوه او په وروستي پایه چې د اوبو له مخې نه یو بالښت لوړ کښېناستله قسم نن دا زیر پرې کړی و چې طاهر به نن شپه خلاص شي او سبا به د خلاصېدو سره له بغداد ته ووځي هغه چې څومره د ده په خلاصېدو خوښه وه همدومره په دې خبر خفه وه چې نور ژوند به ټول بغداد یې ویده ښار ښکاري د دې د ژوند مسکاګانې به د تل لپاره ترې واخیستل شي کاشکې هغه له خلاصېدو وروسته همدلته اوسېدلی شوی کاشکې تا له هغه سره تللی شوی څو ګامه وړاندې یو کب ټوپ وهه او بیرته په اوبو کې ورک شو صفیې په زړه کې وویل زما او د دې ماهي هېڅ توپیر نشته هغه اسمان یو سمندر ګڼي او په یوه ټوپ ځان ورسول غواړي خپل وړوکي پرونه چې ګوري دا یې په خیال کې ورتېرېږي چې ښایي زه الوتلی هم شم خو دی د اوبو له مخې نه لږ جګ سم لیدلی هم نشي هغه ته دا معلومه نه ده چې د ده پرونه یوازې د لامبو لپاره دي د الوتلو لپاره نه دي دی په اوبو کې غوټه وهلی شي او تر لاندې خټو پورې تللی شي خو په شنه اسمان کې الوتلی نه شي صفیې دا ماڼۍ ستا لپاره یو زندان دی دا د دې په درېدلو اوبو باندې د لمبو په وخت کې په اسمان کې یو ازاده مرغه په الوتلو ولید تا له اوبو نه ټوپ وهه او د هغه ملګري زړه غوښته خو د الوتلو لپاره دې وزرونه نه وو ستا ملګري له اسمان سره راز او نیاز کوونکي شاهینان نه بلکې په دې بدیدو اوبو کې پالل شوي کشپان دي تا په دې ډنډ کې د پیدا کېدو سره ښایي له هغه شاهین ملګري کړی وای خو ښکاریانو هغه راونیو او په قفس کې بندي کړ او یو کشپ راغی تا ته یې وویل چې که ته په دې بدبویه ډنډ کې له ما سره اوسېږې نو دغه شاهین به له قفس نه خوشي کړم تا د شاهین د خلاصېدو لپاره دا واده وکړه تا ډېر ښه وکړل خو آیا ته به په دې خټو کې له دې کړکېچن کشپ سره ژوند وکړی شي تا یوازې مرګ له دې کشمکش نه ژغورلی شي ځان وژنه نه دا ډېره بېغیرتي ده د خدای له رحمت نه انکار دی دا د انسانیت سپکاوی دی د هغې په سترګو کې اوښکې ډنډ شوې اسمان ته یې وکتل او لاس یې پورته کړ ویې ویل زما پالونکې همت راکړه ما ته صبر راکړه یوه بېوسه ښځه چې په دنیا یې هېڅوک هم نشته نن ستا د رحمت تکیه غواړي دې د جګېدو اراده وکړه چې په اوبو کې ځان ته نږدې څه شور واورېد ټکان یې وخوړ یوې او بل خوا یې وکتل زینو ته څو ګامه نږدې چا په اوبو کې ورو ورو لاسونه او پښې وهل له ویرې یې زړه په درزا شو څو زینې پورته وختله او ودرېده یو سړی ولید په اوبو کې غوټې وهلې او هغه د راتلو هڅه کوله
سوفیې احساس کړ چې د هغه ځواک ختم شوی دی. څو ګزه لاندې وروستۍ پایې ته ورسېد او هغه دواړه وغځول او سر یې په پایه کښېښود. خو د هغه نور بدن په اوبو کې و. یو ځل سوفیې د تیښتې خیال وکړ، خو بیا یې خواخوږي پر غلبه وکړه. په ویره لاندې ورغله. په ویرېدلي غږ یې پوښتنه وکړه، ته څوک یې؟ هغه هېڅ ونه خوځېد. ساه یې توند چلېده. سوفیې نور جرأت وکړ، ور وړاندې شوه او له هغه نه 2 پایې پاس ودرېده. وویل، زه له تا نه پوښتم څوک یې؟ اوس دلته څه لپاره راغلی؟ هغه د یوې شېبې لپاره سر راپورته کړ. یو ځل یې سوفیې ته وکتل او بیا یې سر کښته واچوه. د یوې شېبې لپاره سوفیه ځای پر ځای حقه پکه ودرېده. په خپ غږ یې وویل، طاهره ته په دې حالت کې؟ هغه بیا سر راپورته کړ. وویل، څوک؟ سوفیه ور وړاندې شوه. هغه تر مټ ونیو او پورته یې کش کړ. طاهر په زینو ور پورته شو او بیا پرېوت. سوفیې چې د هغه پر ملا تړلې ډبره ولیده وویل، ظالمه، دکبازه، مکاره. څوک؟ زه؟ طاهر لږ سر راپورته کړ. وویل، نه زه د قسم په باب وایم، هغه له بنده ستا د ژغورنې وعده کړې وه. طاهر جګ شو، سر یې په خپلو لاسونو کې ونیو. وویل، دا ستا ماڼۍ ده؟ هوکې، زه ډېر لرې راغلی یم. دې ډبرې زه بلې دنیا ته ورټېل وهلم. زما نه غلطي وشوه، باید له هغو 2 کسانو سره په کښتۍ کې حساب خلاص کړی وی. سوفیې وویل، دلته خطر دی، راځه نماز. طاهر زنګېدلی له سوفیې سره روان شو. دواړه د څنډې نه څو ګامه لرې د یوې ګڼې ونې لاندې ودرېدل. سوفیې پوښتنه وکړه، ته خو به ټپي نه یې؟ نه، خو له ستومانۍ نه بېسېکه یم. ما له زندان سره نږدې له هغه ډبرې سره لامبو پیل کړه. تا دلته څه کول؟ هېڅ نه، راوړه زه دا ډبره خلاصه کړم. د ژوندیو خلکو سره ډبره تړل او سیند ته یې غورځول له قسم پرته څوک کولی شي؟ ما قسم نه دی لیدلی او په سیند کې د غورځونکو دا ګمان و چې زه مړ یم. هغه څه وړ، زه اوس درته وایم، خو یوازې دومره راته ووایه چې د دې نوي زندان نه د وتلو لاره شته؟ هلته وګوره، کښتۍ ولاړې دي. ته کښتۍ چلولی شې که نه؟ که نه وي نو زه به د ماڼۍ یو نوکر در سره استولی شم. نه، زه کښتۍ چلولی شم. هغه ورځ خو په زما په څېر ستا هغه نوکر نیول شوی نه وي. نه، هغه ما وتښتاوه. ستا د نورو دوستان هم څوک ونه نیول شول. زما ویره وه چې ته به پر ما بدګمانه شوی وې. قسم، ستا د ځورولو لپاره ما ته هغه خبرې کولې. اصلا خبره داسې وه چې قسم هغه لیک له خدمتګار نه اخیستی و او لوستی و. طاهر وویل، ستا د ځان سپینولو ضرورت نشته. زه قسم ډېر ښه پېژنم او ستا د ډاډ لپاره وایم چې تا زه د بغداد د ټولو ښځو نه زیاته د درناوي او عزت وړ ګڼم. ته زموږ له دې ملاقات نه چاته سمه وایه. دښمن له نن وروسته دا ګڼلی چې زه مړ شوی یم. امکان لري چې زه بیا بغداد ته راشم. ما ته به بندیخانه کې هغوی زهر راکړل او زما د وژلو هڅه وکړه، خو زما پر ځای هغه ډوډۍ بل چا وخوړه. هغه زما د کوټې تر څنګ په یو بله کوټه کې بندي و. زموږ د یوه تنګ سوري له لارې د یو بل کوټې ته تللی شو. د شپې مهال هغه زما کوټې ته راغی، زما ډوډۍ ایښې وه. هغه په زهرو ککړ پنیر وخوړ او مړ شو. ما هغه هماغه سوري ته ورټېل وهه او د پاسه مې پرې تخته کښېښوده. بیا مې ځان مړی وغورځاوه. هغوی زه مړ وبللم او په سیند کې وغورځولم. ما ته داسې زهر راکولو په فریب کې د شاه ناظم د زندان څارونکی او محلب بن داود شریک و. د قسم په باب زه خبر نه یم. داسې ناولې دسیسه د قسم نه پرته امکان نه لري. له ماښام نه لږ وروسته هغه راته وویل چې محلب او د شاه ناظم له ده سره ستا د خوشي کېدو وعده کړې ده او هغه شاید تر اوسه بیرته نه وي راغلی. طاهر وویل، زه به دې دسیسه کې د قسم شریکېدل له اټکل نه لرې نه بولم. اوس ستا په ذمه یو کار، هغه دا چې له دې کیسو نه خپل کاکا خبر کړم. ستا مطلب دا دی چې زه هغه ته ستا په باب هم ووایم؟ نه، زما په اړه څه ورته وایم؟ هغه ته دومره ووایه چې د محلب د زهرو په اثر پخوانی د بهرني چارو وزیر وحیدالدین وژل شوی دی او هغه چېرته غلی شوی نه و. په خپله محلب بن داود بندي کړی و. چنګیز خان ته پیغام محلب استولی و او د همدې خیانت تر رسوا کېدو له امله ویرې 2 بېګناه نور ووژل. د دې ثبوت دا دی چې وحیدالدین مړی په هغه سوري کې پروت دی. خپل کاکا مجبوره کړه چې سهار په خپل زندان ته ورشي او هغه کوټې وګوري، که نه نو سبا شپې ته به هغه هم زما په څېر په سیند کې وغورځوي. ستا کاکا په ستا پر دې خبره له باور نه د مخه دا پوښتنه درنه وکړي چې ته د دې پېښو نه څه وړ خبره شوې. د هغه په ځواب کې ویلی شي چې اصلاحي دغه پېښې زما یو دوست ته ویلي وې او هغه ستا نوکر سعید نیمه شپه تا ته رسولی و. زما باور دی چې هغه به بیا د دې پېښو د پلټنې پر ځای نیغ د زندان لاره ونیسي. سوفیې وویل، زه به د دې بندوبست وکړم. زه به سهار وختي پر آس پره شم او میدان ته به وځم. له هغه ځایه به زر بیرته راستنه شم او کاکا ته به دا ټول حال ووایم. ته ما ته همدا اوس یوه ناپېژندی دا حل ووایه او له ما نه یې غوښتل چې زر تر زره تا ته خبر وکړم. له دې وروسته زما باور دی چې د خلیفه د ملاتړ سره سره محلب ته په بغداد کې اوسېدل ناممکن شي. ته دې کاکا ته مشوره ورکړه چې د شاه ناظم او د زندان څارونکي ته اخطار ورکړي. هغوی به سمدستي د اصلي مجرم پرېښودلو مجبور شي. خو له هر څه وړاندې دي د وحیدالدین مړی خامخا راوباسي. زه اوس ځم، ښایي سبا شپې ته ترکستان ته روان شم. تا د هغو ځایونو په باب څه خبر اورېدلی دی؟ هو، ډېر بد خبرونه. مغولو د بخارا او سمرقند نه پرته د شمال ډېر نور ښارونه نیولي دي. اوس یې پوځونه د جنوب او ختیځ په لوري پرمختګ کوي. د بلخ په اړه دسیسه اورېدلې؟ پر بلخ حمله کېدونکې ده. ټیک شه، زه ځم. سوفیې د هغه لار ونیول. ویل، ما یو ځل رد کړې غوښتنه بیا تکرارول نه غوښتل، خو د ژوندي انسان لاس د امید له لمنې نه جدا کېږي. زه دلته پاتې کېدل نه غواړم. ما له دې ځایه در سره بوځه. که مې له ځانه سره نه بیایې، مدینې ته مې در سره بوځه. هلته به زه ستا انتظار کوم. نه، دا خبره مه راپلټه. مګر ولې؟
ما دومره د کرکې وړ ولې بولې؟ زه تا د کرکې وړ نه ګڼم، خو ویرېږم چې په خپل نظر کې ځان د کرکې وړ نه کړم. سپیې څه ویل غوښتل؟ دوه پیرهداران په خبرو کې له برنډې راوتل او په چوتره ودرېدل. یوه یې ویل قسم د شپې په کښتۍ کې بلې غاړې ته تللی، تر اوسه بیرته نه دی راستون شوی. دوهم ویل وروره د واده تیاری نیسي، د کوم زرګر دوکان ته به تللی وي. د چا واده؟ د قسم له چا سره؟ په دې خو موږ د طبیلې پاکونکي هم پوهېږي، له سپیې سره. دروغ، په سپیه خو د دې کور شپرک خپشان هم خبر دی چې د هغې د زېږېدو له ورځې له قاسم نه کرکه کېږي. راځه شرط تړو. تا مخکې هم له ما سره څو شرطونه بایللي دي. لومړی د تیر شرط 4 دینار راکړه، بیا نوی شرط تړو. هغه به سهار درکړم، خو مزه به هغه وخت وي چې ته له ما سره په 20 دیناره شرط وتړې. بس صحیح ده، مګر داسې نه. راځه د صادق په مخ کې دواړه سوګند کوو. راځه. سپاهیان ولاړل او طاهر ورو وویل آیا دا رښتیا ده؟ د ورستي مورچل داستان درنو او قدرمنو اورېدونکو، دا چې نور څه وسول دا په راتلونکي خپرونه کې به ان شاء الله تعالی دا خپرونه ما محسن احسان چمتو او تاسو ته وړاندې کړه. در بیا ستاسو په درنه حضور کې حاضرېږو. تاسو ټول په الله جل جلاله سپارو. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.